د خپل حقوقو لپاره مظاهره ناروا او غیر قانوني د خو طالبان بیا خزي د خپل وګټو لپاره مظاهرو تباسي د چې څنګه طالبان افغانانو سره دوه مخی کوي جزئیات هم دی ویډیو کې وګورئ یا چینل سبسکرایب کړئ. په کابل کې لسګونه مظاهره چیانو چې د ګزر وکیلانو یې مشري کوله له امریکا متحده ایالاتو څخه د افغانستان د کنګل شوي بانکي زیرمې د خلاصون او نورو هیوادونو څخه د طالبانو د حکومت د په رسمیت پیژندلو غوښتنه وکړه. په دې لاریون کې یو شمېر ښځینه او هم برخه لرله او ټینګار یې کاوه چې د افغانستان د اوسنیو اقتصادي ستونزو د حل لپاره باید د طالبانو حکومت سره مرسته وشي. د نننۍ لاریون د امنیت لپاره طالبانو پر دارالامان سړک کلک تدابیر نیولي وو. د ورمې ورځې لاریون پر مهال چې خزینه و د خپلو سلب شویو حقونو د ترلاسه کولو لپاره ترسره کړی و طالبانو ورته ورغلي یو شمېر خبریالان بندیان او مظاهرتیانو پر لور یې ډزې کړي دي. طالبان تورن دي چې د خپلو پلویانو او مخالفانو پر وړاندې دوګونې چلند کوي. د طالبانو وایندویانو په خپلو خواله رسنیو کې دغه لاریون عکسونه او ویډیوګانې خپرې او لیکلي چې د ښځو د دوی او غوښتنو په پلوی یې لاریون کړی. منتقدین یې بیا وایي چې طالبان ښځو ته د زده کړو دندو حتی ډاکټرانو ته له نارینه محرم پرته د ورتلو اجازه نه خو په خپله پلوی یې مظاهرو ته هغه هم په ډیر ګمان په جبري ډول راباسي. طالبانو بیا دغو نیوکو ته غبرګون نه دی ښودلی. قدرمنو لیدونکو تاسې په حق لسه نظر لرئ؟ نظریات مو را سره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.